ما د حضور پاک لوی شان ذکر کړی د دې مقصد څه دی؟ مقصد یې دا دی چې د بندګانو په زړونو کې د حضور پاک عظمت پیدا شي، لویي. او دا فطري تقاضا ده چې د چا عظمت او بلغي د چا په مخ کې پیدا شي نو هغه سره مینه پیدا شي، او چې مینه د چا سره پیدا شوه نو بیا به د هغه شکل، د هغه جامه، د هغه اخلاق او د هغه کردار هم خوښي، د هغه تابعداري پکې. نو د حضور پاک د لوی شان د بیان مقصد دا شو چې زموږ مینه پیدا شي، او د مینې مقصد د نبی علیہ السلام تابعداري ده. حضور پاک په خپله فرمایي چې تر څو یو انسان ته زه د خپل پلار نه او د خپل اولاد نه او د ټول انسانیت نه زیات خوښ نشم تر هغې پورې دی مسلمان نشي جوړېدی. مسلمان به اله مسلمانی چې د ده په زړه کې د خپل مور او پلار او بچو د هر چا نه د نبي علیه السلام سره زیاته مینه دی نښه ده. یو موقع کې حضرت عمر فاروق رضی الله عنه نبی علیہ السلام سره ناست دی، د محبت بیان شروع دی. حضرت عمر وی د الله رسول زما تا سره د هر چا نه زیاته مینه ده، خو یو ګورې د ځان نه مې د سره مینه زیاته نشته، ځان مې ډېر خوښ دی. نبی علیہ السلام وی کلا عمر داسې نشي کېدی. حضرت عمر چې سوچ وکړ وی صاحب غلط خطا شوی وما، زما د خپل ځان نم تا سره زیاته مینه ده. دا خو سړي ته هسې ظاهري ځان خوږ ښکاري، لیکن چې په حقیقت کې سړی سوچ وکړي نو صحابه به د نبي علیه السلام نه په دې خپلو سینو غشي راتمبول، او په دې خپلو لاسونو به د نبي علیه السلام نه غشي تمبول، او چې دا صحابه به سرونه قربانول. دا د پیغمبر علیه السلام په حکم، خدای خو هغوی نه لیدلی. یا اوس چې څوک د الله په لار کې سر قربانوي او مال ورکوي نو مونږ خو خدای نه دی لیدلی، مونږ ته خو د هر څه نبي علیه السلام ویلی دي. چې سوچ یې وکړه چې واقعي مونږ خو خپل سر قربانو او حضور پاک بچ کو، او د هغه په حکم خو مونږ مال، بچي، اولاد، سر هر څه نه تیر یو. پته ولګېده چې زمونږ مینه محبت دا د نبي علیه السلام سره د خپل ځان نه زیات دی. حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه تاسو ته ما ویلو چې دی په لومړیو مسلمانانو کې و چې کله د مسلمانانو تعداد یو کم څلوېښتو ته ورسېد. د نبي علیه السلام ته یو سوال وکړه، وی صاحب اوس خو موږ لږ ګڼ شو، یو کم څلوېښت کسان شو، نو د دې ایمان دا اواز د کافرو د ډلې په دا میانځ کې ونه کم؟ وی نه ابوبکر ما ته لا دا حکم د خدای نه دی شوی. وی صاحب اجازت راکا، نور صبرېدی نشم او ټینګېدی نشم، او زړه مې غواړي چې د بیت الله د خوا کې د توحید د اعلان وکړم، د الله د یووالي. چې دې کلک شو نو حضور پاک ورسره په خپله سره د ملګرو لاړ. نو د بیت الله په خوا کې لومبۍ خطبه د توحید ده ووی، دا د اسلام لومبۍ خطبه ده چې د الله په یووالي مشتمله ده، چې خدای یو دی. د دې خبرې ګوی کوم چې الله یو دی او شریک نه لري، او نبی کریم صلی الله علیه وسلم د الله رسول دی. دا هغه ورځ به چې په دې ورځ حضرت حمزه رضی الله عنه مسلمان شوی دی، او د دې ورځې نه درې ورځې پس حضرت عمر فاروق رضی الله عنه مسلمان شوی دی. خو چې ابوبکر دا لومبۍ خطبه ووی او د الله د یووالي او د پیغمبر علیه السلام د پیغمبرۍ او د رسالت ګوی یې ورکړه نو کافر پرې راغونډ شو. ویې واو دومره یې وواو چې د مخ نه او د پوزې د هډوکې مات کوله، او د وجود نه دا وینې بیګي بې هوشه پرېوت. صحابه خواره واره شو. د حضرت ابوبکر چې کوم قومو بنو تیم خبر شو،
هغوی تورې په لاس رالل ودرېدل. عربو کې قومیت ډېر سخت شی دی، د قومي په سر باندې قوم پوره ودرېږي. وی زمونږ د قوم سړی تاسو ولې والی دی؟ دا چا خپل دین دی او خپل مذهب دی او خپل اسلام دی، دا م ولې والی دی؟ د دې به مونږ بدل اخلو پریدونه. او عتبه په دې کې پیش و، ډېر حرامي توب پکې عتبه کړی. وی عتبه دې مړ شو ابوبکر، مونږ به د عتبه نه ردی بدل اخلو، د مکې لوی سردار. دې بېهوشه یوړو کور ته، لګیا دی اوبه پیړی، خوله کې دارو ورړی، دې بېهوشه دی او خلک ته ګیر چاپېره تو دی او قوم قبیله ډېره زیاته غصه ده چې دې مازدیګر ماښام ټوله ورځ به بېهوشۍ کې تېره کړه او په هوش کې راغی. نو خلک راغون شو چې الی مبارک شی مبارکۍ یو بل له ورکړئ چې ابوبکر خو په هوش کې راغی. نو لومبې تپوس د نبي علیه السلام کوي، وی د پیغمبر علیه السلام څه حال دی؟ کم خلق چې ته ګیر چاپېره د قوم خلق دی هغوی ملامته کو، مړه مونږ سار نه ماښامه پورې ستا نه ګیر چاپېره تو یو، حکیمان هم دله راوستل، اوبه در باندې اړو او د دې پیغمبر د مخه خو دې دونه والو خوړل، قوم خی کافرو، او مونږ ستا په مخ تورې راواغېستې چې ستا بدل باخلو. نو بیا چې د سترګې وغړولې نو د هغه پیغمبر نو مخلې بل کار دې نشته. نو خلک دې خواره شو. مور وله راله نرم خوراک الوی ولا پخه کړه، نرم خوراک. وی ها بچې ټوله ورځ د تند او نار او بېهوشۍ کې تېره کړه، دا اوبه دي او دا الوا مې دله پخ کړی دا وخوره. وی مورې د نبي علیه السلام حال راته ووایه. وی زه ترې څه خبرې، ما ته څه پته لګي؟ وی قسم ده چې تر څو د حضور پاک د حال نه نیم خبر، که د اوبو له مې خوله یوړه او د الوا مې خولې ته رانږدې کړه. ما ته د خپل محبوب پیغمبر حال ووایه چې نبی علیه السلام په څه حال کې. مونږ څه خبر یو؟ مور ته به ام الخیر وی، وی مونږ څه خبر یو؟ وی ښه داسې وکړې د حضرت عمر خور د ام جمیل، وی د هغې نه تپوس وکړې برتالو. مور بیا هم مورې غریبه، بچې ټوله ورځ په بېهوشۍ کې وینې ته بیږي، پوزه ماته ده، د مخ نه وینې بیږي، خوراک اوبه نسکي. لاړه مورې د حضرت عمر خور کره ام جمیل کره. ام جمیل وی تا ته پته ده چې زما زوی نن ډېر والی شوی دی، زخمي دی، چور چور وینې ته بیږي. او هغه وایي چې ام جمیل نه تپوس وکړئ چې د محمد صلی الله علیه وسلم څه حال دی. ام جمیل غریبه خو یریده، پټه مسلمانه وه. هغې وی کم محمد زه خو یې نه پېژنم، کم ابوبکر ما ته خو ستا زوی نه دی معلوم ابوبکر، بل څوک بیا درته ښولي؟ وی نه هم تی راته ښول. نه وایي زه ابوبکر نه پېژنم او نه ما ته دا بل سړی معلوم. یاره وایي چې تا دونه فریاد وکړه چې بچې مې زخمي دی، ورېږه زه در سره ځمه، خیر دی ستا دا زوی به لږ ووینم. ام جمیل ورسره راغله، خو چې راغله حضرت ابوبکر ته یې وکتل دا خو مسلمانه وه پټه. ابوبکر یو بل خو یې پېژندل، نو ورته په چغو په ژړا شوه او کافرو ته خیرې شروع کړې. دې خدای هلاک کړي، دومره ظلم یې در سره کړی دی. ابوبکر ورته ام جمیل جاړه ما ته د حضور پاک حال وایي چې نبي علیه السلام په څه حال کې. وی دا مور دې ولاړه ده که نه؟ وی خیر دی مور نه مې مه یارېږه الوایا. وی ښه نبي علیه السلام روغ دی، ټیک دی، او پیغمبر علیه السلام د دار ارقم کې دی، د ارقم په کور کې دی. مور ورته وی ځه بچې اوس خو لږې اوبه وڅښه، نوړی ډوډۍ خو وخوره که نه، د الوا خو وخوره که نه. وی مورې تر څو چې مې حضور پاک نه لیدلې قسم دې کوم دا اوبه م دې خولې له یوسه. نو دا په لاره چې دی خو بیا دشمنان دي څوک دې ګیر نه کړي. نو صبر وکړه چې کله شپه لږه تیاره شوه نو اوچت یې که روان یې کړه حضور پاک له بوته دار ارقم ته. چې وردننه شو نبي علیه السلام د دې حال ته وکتل او دې وینو ته وکتل، نو دې پیغمبر علیه السلام ته ورتر غاړه وته حضور پاک ډېرې یو بل ته وژړل، ډېرې وژړل. ابوبکر ورته څه وایي؟ وایي د الله رسوله مه جاړه، زما په درد او په تکلیف غمجن کېږه ما، زما د قسم په خدای وي چې ته مې ولیدې زړه مې یخ شو، بس غم لاړ دړ ختم شو. دا محبت و دا نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره.
دا مینه و د حضور پاک سره دیتا محبت وی. یو ځل نبی علیہ السلام او فرمایل وی درې څیزونه زما خوښ دي طبعي انسان طبعي شی خوښي کړه یو می خوشبو خوښه یو می منس خوښ دی د زړه یخواله می په مانځه کې دی یو خوشبو می خوښه ده یو یخواله او یو می نیک او صالح جنتی خزه خوښه. حضرت ابوبکر صدیق زر ور پاسې ده وی دا الله رسول زمام درې څیزونه خوښ دی ستام درې خوښ دي زمام درې څیزونه خوښ دي دا الله رسول یو مستام مخ خوښ دی چې ستا د مخ ته نیغ نیغ ګورم په ډېرې خوشحالېږم دا مې خوښه ده. دویم مې څه خوښ دي دویم مې دا خوښ دي د الله رسوله چې زه درته نه وایم او زما جیب کې لاس منډې او زما د جیب نه شی اخلې دا مې خوښه ده. او دریم مې دا خوښه ده چې زما لور ستا په نکاح کې ده دا درې څیزونه مې خوښ. یو ځل یې وفرمایل حضرت ابوبکر صدیق وی زما په زړه کې یو ارمان دی ارمان که دا مې خدای پوره که بیبي ورته وی څه ارمان دی وی دویم چې ما دا خپل مال ټول په نبي علیہ السلام ولګولی خو چې زه مال نبي علیہ السلام له ورکوم زما لاس به بری د هغې لاس به ښکتی چې څوک چاله شی ورکوي د ورکوونکي لاس اوچتې او د اخیستونکي لاس ښکتی نو که زه شی ورکوم زما لاس به بری او د نبی علیہ السلام لاس ښکته دی نو دا د پیغمبر علیہ السلام شان سره مناسبه نه ده بیادبي ده. افسوس چې زما جیب حضور پاک داسې وګڼي لکه خپل جیب او چې کله څه ته ضرورت شي چې ما نه رو تپوس ونه کړي او زما د جیب نه سره وباسي ویې لګوي دې ته محبت نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کله وفات شو په صحابه لوی هیبت راغی. حضرت انس وی داسې حالت پیښ شو لکه چې غر زمونږ په سر را پروتي مسجد نبوي د جلا نه چغې دي او د مدینې داسې کوڅه نشته چې ماشومان او ښځې واړه او لوی پکې په شور نه دي په چغو نه دي دې ته حالت ورسېد چې حضرت عمر دماغ ودانګل بلکل یې دماغو کار نه کوه توره لاس کې واغشتا او راغی په منبر د نبی علیہ السلام کېناسته او اعلان یې وکړ وی منافقان وایي چې نبی علیہ السلام وفات شوی دی دا منافقان پراپګنډې کوي وی که د چا نه مې واورېدل چې نبی علیہ السلام وفات دی په دې توره به دې سر واخ خو نه وفات کېږي خو تللی دی دا الله راز لا لکه څنګه چې موسی علیہ السلام کوه طور ته الله د راز د پاره تللی دغه رنګې نبی علیہ السلام هم د الله د راز د پاره تللی دی واپس به راځي او چې کوم منافقان وایي چې نبی علیہ السلام وفات دی زما په دې توره به د هغې د سرونه وایي ګوره بلکل دماغو کار پرېښی دی. حضرت علی رضی الله عنه بېهوشه پروت بېهوش حضرت عثمان رضی الله عنه ګونګې دی خولې نه خبره نه خېږي بلکل چاړه دی کوي لکه چاړهګانو په شان. حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه د کلي نه بار د پیغمبر علیه السلام په اجازت تللی راغی هغه د خدای استقامت ورکړی څنګه چې راغی تپوس یې وکړ نبي علیه السلام څنګه دی څه حالت دی صحابه وی صاحب مونږ نشو ویلی عمر نه یریږو وی نه الله ته ووایه وی صاحب عمر وایي که چا وایي چې نبي علیه السلام وفات دی نو په توره تې سر وه خلک یریدل بس نیغ د خلقو په دا منځ کې ورننوت او د پیغمبر علیه السلام کوټې مبارکې ته ورغی کوم کې چې حضور پاک مبارک موجود و د حضرت عایشې د ده د لور کور چې ورغې حضور پاک یې وکتل پوه شو په نبی علیہ السلام او پی ور پریوت او پدی تندی باندې ښکل کړ وا خلیلا وا صفیہ اے زما دوستا اے زما محبوب پیغمبر دا اللہ خالص دوستا طبت حی و میتا پا جن سخ کلی او پا مرگ سخشتے سخ کلی پا جن سخشتے او پا مرگ سخشتے او نبی علیہ السلام پا دی تندی باندې خکل کا
او فورا روته او مهر نبوت یې ولا وکته هغه مهر نبوت چې د دواړو اولو په منځ کې هغه نو بیا واپس راووت او چې واپس څنګه راووته حضرت عمر ته منبر نه کوز شه وایي نه کوزېږه نو فورا اخ ودرېد خلک ورته راغونډ شو او دا آیت یې ووی وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل نبی علیہ السلام د خدای رسول دی دا هغه نه مخکې ډېر پیغمبران تېر شوي دي افإن مات او قتل انقلبتم على اعقابکم که دی وفات شو یا شهید شو دا د قرآن آیت دی نو تاسو به واپس اسلام به پرېږدئ کفر ته به واپس دی ومن ينقلب على عاقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاکرین بس خلق پوه شو نبی علیہ السلام وفات شو یو غوغا جوړه شو یو غوبل جوړ شو دومره غوغا غوبل خلقو کې جوړ شو چې د چا په پلار او مرګ دا غوغا نه ده کړې دا محبت د په جنگ احد کې د احد په جنگ کې حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ سخت شیشناکو لنده به راخکاو اغا لنده په شیش برابر لګېدا نو نبی علیہ السلام خوا کې ورسره ولاړو نو چې ده به غشي ویشته نو پیغمبر علیہ السلام داسې ورته کتل او ورته څه وایي وایي دا الله رسوله زما شاته ودرېږه ده چې غشي ولم نو دشمن ما ولي نو اسې نه ته پې ونه لګې نحری دون نحرک زما سینه ستا نه مخکې که په تا غشي راځي نو زما سینه به پرې لګي په چې ته بچ شي دا د هغه محبت او مینه وه نو نبی علیہ السلام مبارک د هغه د هغه مینې جواب په څنګه انداز ورکړه چې ده به کله غشي ویشته نو پیغمبر علیہ السلام به ول آواز ورکړه ارمی یا سعدو فداک ابی و امی اے سعد اولا زما مور و پلار تا نه قربان پیغمبر علیہ السلام متوی دا د مینې انجام داسې معاشره پیغمبر علیہ السلام جوړه صحابت داسې قربانېدل چې د هغې مثال نشته یو ځل حجامت وکړه په هغه ښکر کې وینه وباسي دا د ښکر وینې ایستل دا حضرت عبدالله ابن زبیر له هغه ښکر ورکړه ویې ورشه دا چې تا خوا پټه کړه عبدالله ابن زبیر چې بار ووته هغه ښکر یې خوله کې ورواړه هغه وینې وڅکل چې واپس راغی نبی علیہ السلام ته تپوس وکړو وی عبدالله هغه وینه دې پټه کړه چېرته وی اوس صاحب وی کوم ځای دې پټه کړه نو خېټې ته یې ګوته ونیول الله رسول ستا وینه ستا د وجود یو ذره ابه زه په لختو کې غورځوم ابه زه دلته غورځوم دلته مې پټه کړه نبی علیہ السلام دا ورته ونه وی چې دا دې ولې کول پسې وفرمایل وی هغه وجود چې زما وینه پکې شاملې د جهنم اور پې حرام دا محبت دی د نبی علیہ السلام سره په احد کې یو وخت کې کافران صحابو د پیغمبر علیہ السلام سره یو اجتهادي غلطی رااله بس کافر لگی شو بس یو حمله کې کامیاب شو او د صحابه به کې شهیدان شو په مدینه کې ښځو ته پته ولګېدل یو ښځه په منډه منډه را روانه ده چې څنګه مخامخ راورسېده پیغمبر علیہ السلام لا نو فورا یې تپوس د نبي علیہ السلام وکړو وایي د پیغمبر علیہ السلام څخه چا ورته وایي هغه پرېږده پلار دې مړ شو شهید دی هلته دی هغه د پلار پروت دی شهید دی وی ما پلار میں پریدے نبی علیہ السلام راتا خواہے حضور پاک کم جائے کے دے چرا مخیو چاوت ہے خاون دی شہید شو آگا دی پروت تے وی خاون پرید نبی علیہ السلام خوایا چرا مخیو چو ویرور دی شہید دے آگا دی پروت تے ویرور پرید پیغمبر علیہ السلام خوایا ما بال النبی صلی اللہ علیہ وسلم ویزوی دی شہید دے آگا دی پروت تے لار شہید خاون شهید رور شهید او زوی شهید وی دا پریده ما تا پیغمبر علیہ السلام خواهی لکه دا یو پراپیگنده شوی چې نبی علیہ السلام شهید شوی شیطان یو چغوالی وی ما تا خپل خپل پیغمبر خواهی چې نبی علیہ السلام لسنگ راغی او پیغمبر علیہ السلام تا مخامخ ادریدلا وی دا اللہ رسولا چې تمی ولیدی غمون خطا
خاون شهید رور شهید زوی پلار څلور جنازه چې ته مې ولیدې ټول غمونه شاته شو هېڅ پروا نشته د هغه مینه محبت حضرت زید ابن حارثه رضی الله عنه ماشوم چا تختول پخوا دا رواج ډېر زیاتو ماشوم به وتختو چاته خرڅ به کړ غلام به شو د یو مالدارې کورنۍ سره تعلق و خشتالک و ښکلې خوبصورته پیسې به یې ډېرې کولې چا د مور پلار نه وتختو خرڅ یې کړ هغه په بل چا خرڅ کړ هغه په بل خرڅ کړ هغه په بل خرڅ کړ حتی کې حکیم ابن حزام واغېسته او د نبی علیہ السلام مبارک چې کومه مشره بیبي د حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها هغې ته وبخ د پیغمبر علیه السلام غېږې له راغی مور به جړل پلار به جړل چې نور به راوخت یاره چې زما په بچي به دا نور لګي او که به نه لګي چې باران به شو یاره چې زما بچي به دې وخت کې د دې باران لاندې وي او که به نه که زلزل به شو یاره چې زما بچی باندې به دا طوفان او زل وي او که به نه یاره افسوس چې زما بچی به چېرته د غرر غړېدلي مړ به که په نرمه ځمکې به کې به مړي او که دریاب کې به مړي او پلار به هم دا چغې والې او مور به یې بار لاړه او د سر ویښته به ایستل او پلار به هم جړل د دې د علاقې نه څه خلک حج له راغلي دا زید ابن حارثه ولیدل شکمن شو پې تپوس یې ترې وکړ هلکه ستاسو نوم دې وي زما زید وی ته د حارثه زوی خو نه وی یم او تا پسې خو مور او پلار په جړا قتل شو په باد و باران کې در پسې په بیابانونو ګرځي ته چا سره دلته نو د نبی علیہ السلام نوم یې واغېځ هغه سره غلام دا قافله چې واپس لاړه پلار ته یې ولاړ مبارک شه تاسو هغه زوی مونږ پیدا کړ کوم ځای دی په مکه کې د فلان کې سړي سره پلار یې ډېر مال را واغېسته ترې شو پلار یې شو او بلا مال او دولت یې را واغېسته چې دا به مونږ لاړ شو او دا دې به په بیه والو او خپل کور ته به یې راوړ چې رالل د پیغمبر علیه السلام تپوس چا ورته خو حضور پاک ته چې راغی نبي علیه السلام سره کېناستل د الله رسوله نبي علیه السلام ته راول صفتونه شروع کړل تاسو بنو هاشم ډېر ښه خلک یې ستا نیکه عبدالمطلب ډېر ښه سړی و او ډېر خدمت یې دا جانو کو او تاسو ډېر ښه خلک یې په صفتونو سر شو نبي علیه السلام ورته مقصد هم څه دی ورونو څه چل دی زما صفتونه کوي وی صاحب زمونږ یو بچی دی اچھا مونږ نه تختولی دی او تا سره دی او زید یې نوم دی مونږ هغه پسې راغلي او مور یې ورپسې جاړي او چغې وایي او زمونږ ډېر خوښ بچی دی څومره پیسې چې ته غواړې مونږ درکو خو مونږ له دا خپل بچی راکړه حضور پاک ورته وفرمایل وي بس دغه مقصد دی وی دا خوښانه خبره ده پیسې جیب کې واچوي زه به ورسره غواړم که تاسو سره ته بې پیسو ستاسو دی بوځئ خو ګورئ که د سره ته نه نو په زور به یې نه بوځئ مونږ بنو هاشم هغه قوم یو چې زمونږ نه څوک ځي نه نو په زور یې نه شړو که په دې را سره فیصله کوئ نو ټیک ده که ته بې پیسو ستاسو که نه ته په زور به یې نه بوځئ په جړه به یې نه بوځئ بس هغه یو بل ته وکتل خوشحاله شو ځکه چې زمونږ بچی دی مونږ وویني مونږ سره به څنګه نه ځي وی صاحب ټیک شو پیغمبر علیه السلام زید ابن حارثه پسې ګلېږل راویې غوښته چې راغی وی زیده دا پیژنې دا څوک دی وی او د الله رسوله دا مې بابا دی وی دا بل څوک دی وی دا مې کاکا دی تره مې دی وی دی تا پسې راغلي او تا به ورته که ته دوی سره تلل غواړئ زما د طرف نه مفتو کې تا ته اجازت دی ځه وی نه د الله رسوله زه خو نه ځم پلار ورته وی تره ورته وی زیده د غلامۍ جون خوښې جیداد دی دی هلته ځمکه دی ده زمونږ خپل مریان غلامان دي غلامي خوښې او ازاد جون نه خوښې مور در پسې جاړي
دا ټول حالات ورته وي. حضرت زید سوی وی کاکا بابا مال خدای د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم پشان پلار را کړی زه په بل پلار سره او مال خدیجه رضی الله تعالی عنها باندې مور خدای را کړی زه په بل مور سره او مال د بیبي فاطمه پشان خور خدای را کړی زه په بل خور سره. خوشاله دلته ډیر زیات خوشاله زما آزاد جون نه دی خوښ زما خپل وطن نه دی خوښ د پیغمبر دا غیګه مې خوښه د بیبي خدیجه دا غیګه مې خوښه. و هغه وخت کې ترې وی مونږ هغه وخت کې وی چې زیات عمقل دی غلامی خوښه کړه وزاد جون دی خوښ نه کړه دیو خیال نه دی عمقل دی. وی قسم دی چې وروسته بیا مونږ پوه شو وی مونږ وی چې زمونږ په ټول قوم کې د زید نه عقلمند انسان بل نشته غلامی نه د محمد رسول الله مینه خوښه کړه. خو چې ده دا ووی چې زما پیغمبر علیه السلام پلار دی بیبي خدیجه مې مور ده بیبي فاطمه مې خور ده نو نبی علیه السلام اعلان وکړ وی ای خلقه زما دا اعلان واورئ نن نه پس زید زما زوی دی غلام نه دی آزاد زما زوی دی او دا به نه وایي چې زید د حارثه زوی دا به وایي چې زید د محمد زوی صلی الله علیه وسلم زید ابن محمد. هغه زمانه کې دا جایز و اوس دا منع دی دا جائز. بس ټول قرآن ولټوه اول نه اخره پورې ټول قرآن د یو صحابي نوم پکې نشته بې د زید ابن حارثه فلما قضا زید منها وطرا زوجناکها ضرب د ده نوم دی د بل چا نوم په نشته د یو صحابي نوم نشته په ښه طریقه د ده نوم الله په قرآن شریف کې اخیستی او ده سره چې کومه مینه وه الله یو ځل دی یو جهاد له لېږلی نبی کریم صلی الله علیه وسلم له خوب نه ورته کله به دنه ته کله به بار ته کله دنه کله بار به ته بیبي عایشه صدیقه ورته د الله رسوله خوب نه درځي چل څه شوی دی وی یا الله هغې پورې ما مه وجنې تر څو چې ما زید نه لیدل خدایا هغې پورې ما مه وجنه تر څو چې ما زید نه لیدلی خدایا هغې پورې مې مه وجنه چې تر څو ما زید نه لیدلی. نو چې دی راغې د هغه لښکر نه تاسو یقین وکئ بیبي عایشه صدیقه وی چې د نبي علیه السلام لنګ والو او په دې اوږو یې څادر و وی څادر ترې پرېوته دا اولی ښکاره شو او چې د زید کشې واورېد نو ورپاسېد ورمنډه یې کړې او راوینیم او ځان ترې راتله راوړه بس ځان سره یې کېنو ای بچې اوس به ماله خوب را چې ته مې ولیدې اوس که مرم نو خیر دی خو چې ته مې ولیدې دا د هغه د مینې صله د مارونو محبت د حضور پاک د ایمان نښه ده بس لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیه من والده و ولده والناس اجمعین. یو صحابي راغی پیغمبر علیه السلام ته کېناسته وی د الله رسوله بیګا مې ټوله شپه جړلې ولې نو وی جنت ته به تم ځې موږ به هم خدای بوځي خو جنت کې خو ستا مرتبه به ډېره زیاته اوچته وي موږ خو به لاندې یو نو جاړم په دې چې موږ له خو دنیا ښه ده موږ په جنت څه کوو چې تا پکې نه یم هغه جنت به څه کوم چې تا پکې نه ینم ما له دنیا ښه ده چې تا خو پکې ینم که ستا مرتبه به اوچته وي زموږ به لاندې ملاقات به نه کېږي په هغه جنت به څه وکړم حضور پاک وفرمیل المرء مع من احبه چې د سړي په دنیا کې چا سره مینې نو قیامت کې به هغه سره ملګری هېڅ فکر مه کوه تارونه صحابو زندګي و دا د صحابو د حضور پاک سره محبت و مینه و. حضرت بلال رضی الله عنه چې کله نبی علیہ السلام وفات شو لاړ شام چا ورته وي د پیغمبر کلی دې پرېښوده وی بس نور د مدینې منورې جون خوند نه راکوي ما چې به بانک کله وي نو ما به په یو سترګه قبلې ته کتل او په بله سترګه به مې د خپل محبوب پیغمبر مخ مبارک ته کتل اوس به د بلال دغه بانک څه خوندي چې زه بانک ویم او د پیغمبر علیه السلام مسلمه ته مخامخ خالي ښکاري او چې کله به جوش کې دی راغی که نه خدای ولا ښکلی اواز ورکړی چې پیغمبر علیه السلام یې صفت کوي نو شپږ میاشتې پس په شام کې خوب ولید
فخوب کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سره ملاقات نبی علیہ السلام وتا فرمائی اے بلال دا بے وفائی دومره بے وفا وخته چې لاړم نو ته لاړې مدینه دې پرېښوله دا بے وفائی خو مستان نه ده چې خوب نه پاسې بیبي ته یې ویله ما ته خپل ښکلي پیغمبر ګیله وکړه نبي علیه السلام ګیله وکړه هله شابه چې مدینې ته ځو فوراً ایک سامان برابر کر مدینه شریف ته نبی علیہ السلام د قبر د روضې مبارکې ملاقات دی د مدینه خلق خبر شو چې خلق خبر شو بلال راغلی دی یو مرضی اذان کوا بل مرضی بلال بانگ وایا بانگ لاندې راغلی وجنه ما خلق منتونه ورته کوي دی بانگ د وجنه خو شام ته لاړم دمشق ته لاړم بانگ نه ما چې به کله بانگ وی نو یو سترګه باندې قبلې ته او بله سترګه مې د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم نورانی مخ مبارک ته کتل هغه خالی مسلې ته به زه ګورم باندې بیبي فاطمې ورته حضرت حسن و حسین راولېږل هماشومان بچي رالل هغې ورته څه وایي وی بلاله مور را لېږلي یو مونږ ته زمونږ د خپل بابا د وخت بانګ ووایه د خپل بابا د وخت بانګ ووایه نو چبوتری ته وخت نو بانګ یې شروع کړه چې الله اکبر اواز یې وکړ او بانګ یې شروع کړ نو د مدینې ښځې راوتې په دیوالونو درېدې د مدینې ماشومانو نه لارې ډکې شوې ځکه هغه منظر ورته را مخکې شو چې کوم د حضور پاک د زمانې منظر و وخت را یاد شو ټول واړه راووتل زنانه راووتلې زنانه کوټو ته وختې په دیوالونو راوختې اوهو دا خو د حضور پاک زمانه بیا را یاده شوه اشهد ان لا اله الا الله او چې وایي اشهد ان محمد رسول الله نو را پرېوت بې هوشه څوک وایي دقل ته سام وتی د بعضې حضرات او څوک یې نه بیا په هوش کې راغلی دی شام ته تللی دی واپس اشهد ان محمد رسول الله د نوم سره را پرېوتو نو یو ماشوم مور سره دی مور سره یو ماشوم او د مدینې په کوڅه کې د بلال بانګ اوري هغه ماشوم مور ته وایي بیبي وی بلال کاکاجی خو می راغی وی نبی علیہ السلام بکل رازی زما ترعم بلال کاکاجی خو راغی شپږ میاشتې پس راغی حضور پاک بکل رازی هغوی دا خیال دواړه په سفر تللی دي دې ته راغی به ورپسې راځي د ماشومانو دومره محمد یو غدا له رسول الله مبارک روان یو ښځې سره یو ماشوم په اورنۍ کې تړلې ماشوم دا ښځه راله مسجد نبوي ته او پیغمبر علیه السلام ته ودرېده پې جاړل چې د الله رسوله ته روانې جهاد ده ما بېګا ټوله شپه جړلې دي ما وی نبي علیه السلام به جهاد ته ځي او د کافرو په منځ کې به او د کافرې تورې به ته ګیر چاپېره توي او زما د کور به دومره څوک نه چې د پیغمبر علیه السلام دفاع وکړي ملګرتیا وکړي ځکه د الله رسول د پلانکي سړي لوری ما د پلانکي لوری نبي هم وپېژنده زما پلار تا سره پلانکي غذا کې شهید شوی زما خاوند تا سره پلانکي غذا کې شهید شوی زما رور تا سره پلانکي غذا کې شهید شوی نبي هم وپېژنده زما د کور څوک شته نه ټوله شپه مې خدای ته جړلې دي چې خدایه زلمي مې نشته چې زه پیغمبر علیه السلام سره ولېږم او په جنګ کې د نبي علیه السلام مخې ته ډال ونیسي زلمي نشته دا ماشوم بچی مې دله راوستی دا زوی مې د پوټینې دې ځان سره یوستی نبي مې په دې ماشوم سوچوي دا بچی دې سره سوچوم وی دې ځان سره بوځ یو صحابي له ورته که په تا چا د تورې غوزار کو یا د غشي نو زما دا بچی ورته مخکې نیسه دنه د ډال کار واله دې دې مړ شي خیر دی خو چې ته بچ شي رښتیا ووایه شته دی زمونږ داسې
زمون د حضور پاک شکل نه دی خوښ، د انګریزم خوښ. د نبی علیہ السلام جامه نه ده خوښه، د انګریزم خوښ. د حضور پاک اخلاق هم نه دي خوښ، د انګریزانو خوښ. د نبی علیہ السلام اعمال هم نه دي خوښ، د انګریزانو خوښ. دا زموږ څنګه مینه ده؟ او دا خو دنیا به تیره شي، د قیامت پر ورځ به ملاقات کېږي د نبی علیہ السلام سره. هلته به ودرېږو چې مختورن ورته نه شو خدای دې مختورن نه کړي. یو صحابي دی حضرت سعد اسود باندې مشهور دی. سعد ډېر نومونه دي، ته به سعد اسود وي، تور سعد، د رنګ نه تور، د دې مخ باندې خاپون نه پوزه یې غټه وه. اوس هم دا حبشو دا خلک که تاسو ولیدل دا د شکل نه لږ بدرنګ په دې حج په دې سعودي کې ډېر زیات دي. پوزه غټه وه، مخ باندې دانې وې، مخ یې تور و، شونډې غټې وې، ډېر غریب هم و. د پیزار دره کې نو یو لنګ به یې والی و، د پرتوګ په دې لنګ کمیس نو چور الله دې حضور پاک ته مخامخ کړ. د الله رسوله وی ما به خدای ځان ته پرېږدي، ما به جنت ځان ته پرېږدي، ما به د جنت حورې ځان ته پرېږدي؟ نبی علیہ السلام وی صاحب خیر دی، که زما تابعداري دې وکړه او د الله تابعداري دې وکړه نو جنت به دې پرېږدي ځان ته، د جنت حورې به دې ځان ته پرېږدي او خدای به دې ځان ته نږدې کړي. او که نه دې زما تابعداري وکړو نو د خدای نه د جنت قبلې، نه د جنت حورې او نه به خدای قبول. چل څه شوی دی؟ وی د الله رسول دا شکل خو ما له خدای راکړ، ما نه خلک نفرت ولې کوي؟ ما سره څوک یو ځای ډوډۍ نه خوري، ما سره په یو جام څوک اوبه نه څښي، ما سره څوک ستړي مشي نه کوي، نږدې کېږي راته څوک نه. دا شکل ما له خدای راکړی دی. لیکن مو یاد ساته الله د چا شکل ته نه ګوري، ان الله لا ينظر الى صورکم. دا شکل ته خدای نه ګوري، شکل تور دی او که بدرنګه دی، عمل ته او زړه ته خدای ګوري. زه په دې پریشان یم چې دنیا کې ما نه خلق نفرت ته د شکل د وجې نه کوي، نو په دې پریشان یم چې اصله د قیامت پر ورځ خدای رانه نفرت ونه کړي چې دا تور ما ته مه رانږدې کوی، او جنت رانه نفرت ونه کړي، او د جنت حورې دا ونه وایي چې دا سړی زمونږ نه دی ښه. دلته خو ما نه د الله رسول خلک نفرت کوي، څوک لور خور هم نه راکوي. نکاح چې څوک غواړم خلک او برا سره نسکي ډوډۍ نو نکاح به ښځه به څوک سره وي. حضور پاک ډېر هوښیار وی سعد واده ته دی لکه چې شوق کېږي، وی صاحب ډوډۍ او بسو په شریکه را سره نه کوي، لور خور به سره کړي. وی الله به بندوبست وکړي. یو صحابي حضرت عمرو ابن وهب رضی الله عنه د هغه لور پیر نه وه، او د نبي علیه السلام زمانه به داسې وه د ټولو نه آسان کار د پیغمبر علیه السلام په زمانه کې نکاح وه. اوس د ټولو نه ګران کار نکاح ده. هلک به بالغ شو، نبي صاحب ته پلار زما زوی بالغ دی که چا لور وینو، او جنۍ چې به پیغله شوه هغه پلار به راغی نبي صاحب ته به الوې، حضور پاک به کتل یو جنۍ هلک له هلک د جنۍ بس زر به یې واده کړو، قصه به ختمه. د دې صحابي لور وه عمرو ابن وهب رضی الله عنه پیغله وه، نو هغه نبی علیہ السلام ته الویلو چې زما لور پیغله ده. وی زه ورشه عمرو ابن وهب یوه لورې ده، یوه ښایسته لورې ده، مالدار سړی دی. وی زه د هغه لور مې تاله درکړه. الوته وکړه، دی غریب راغی چې راورسېد هغه ته یې دروازه ووهله، اوله راووت. وی تاسو عمرو ابن وهب یې؟ وی یو. وی تا نبی علیہ السلام ته د خپلې لور الویلو؟ وی یو. وی دې رالېږلې ستا د رشتې دپاره. اوهو هغه چې ده ته وکتل پړی تیاره شوه. وی لږ صبر وکړه، زه ښځې سره طلاق کوم. کور ته لاړ بیبي ته یې وی ښځې زمونږ د هغه لور دپاره نبي علیہ السلام یو رشته رالېږلې ده، وی ډېره ښه ده. وی ته خو ورته لږ وګوره چې هغې د دیوال په چوندې کې یا دروازې چوندې کې وکتل. وی سړیه زمونږ لور د پیغمبر علیه السلام مبارک د خولې نه قربان، خو ده سره زمونږ لور گزاره نه شي کولی. سبا به دوی هم خفئ، جګړې به زما لور به هم خفئ.
نو ته مهرباني وکړه نبي علیہ السلام ته ووایه دله بل څوک وګورې زمونږ لور له بل څوک عمرو بن وهب دې سعد اسود ته وایي سعد خفه کېږه ما زمونږ لور یقین نه لري که تا سره ګزاره وکړي ته لاړ شه او نبي علیہ السلام تاله ووایه تاله دې بل څوک وګوري زمونږ لور له بل څوک دی غریب ما قسم ما سفر روان علی بی دا خبر واری ای بیبی یا موری سجل دی وی لوری دا استاد پارا نبی علیہ السلام یو سڑی رشتہ را لے گلے دا او منگ واپس کو ولیم واپس کو وی لوری کدیو کت نو جن و سر نشی تیرول دا سے پودا دا دا سے غزون دی پدے مخی دمر دانی دی دا سے شنڈی دی او غریب دی یو بلنگی دی دا پرتوت پدے دا کمیس پدے اسم نشتا نے ٹوپیشتا انہیں سپلیشتا وی موری را لے گلے چاہ دے اجینے ہوتا ہے را لے گلے خو نبی علیہ السلام دے وی موری ورش راوی گردے اے لوری جن و سر گران دے نشی تیرو لے وی اے موری دا کم خاون انتخاب چی مال را محمد رسول اللہ کردے دے صلی اللہ علیہ وسلم ما تا دا دیرو کلو خاوندانونا بہتر دے دا تمگ ہو رہے پیغمبر مبارک صلی اللہ لوری مون استاد وجی دے یہ تو خوشحال ہے مون خلا خوشحال ہے را واپس ایک ویزا سر سمر راغ نبی علیہ السلام ویسن چلو شوی سید کارو وی مہر بورکے ویدہ اللہ رسول مہر ستا ہوئی ویوہ دکیو مہر نپی جن خضی لبس شی ورکے ویدہ غیو لنگ میں دے نو نوی کدا لنگ پر مین نیمے خو نبستاشی نبداغیشی اکا تیغن دی راغیس شو کاغی لورکے استاس شو ادرے گوی غم دلکون حضرت زبیر حضرت عبد الرحمن ابن عوف او حضرت عثمان رضی اللہ عنہم دویلے ولے گا امام ورطیات کا دو سو درہم تراؤ یو صحابی ناس تو استاسو کور دی سیب ویدہ ما دو کور دی ویو دتاو بخویو میں بخوا ویدہ کور دی مشو او لار شرا شپک سو درہم امراؤ لار داغی نے دو سو درہم روڑ شپک سوا یہ روڑ نبی علیہ السلام تی داغینا لگی راواغشتی و 200 درہم اگے والا پلو پورے اتانا دے ویزا دائی دا خز مہر شو او دا سلور سو یوسا دا کور سامان پہ والا زان لجامے والا خز لجامے والا کٹ پوزے والا منگے چی صدا کا زمانے رواجو سودا والا او چیز دا لبیا نکو طلب مواد دا لو دے غریب لال 200 درہم پہ پلو پورے اتانا چرا میں دا خز مہر شو او پلی باقی بازار دا مدینی تلال چی سودا و کم دوادا چلی سنگلار دے کی او ڈمامے والا ڈمامہ ہوئی منادی آواز کئی فخواب دمون پر اکلو کم خلقو دمون اعلان چک اعلانون کل ڈمامہ بے والا ڈمامہ ہوئی او چگا کی خدای مبخا حضور پاک پلان کے علاقے تا جہاد لپار روان شو کہ چا سرا سامان جنگ پلی نو دا پیغمبر علیہ السلام مرگر تیاری کی دا چی دا آواز وورے دا خپنی ولی شو دوبارہ سڑی آوازو کو بس را رست شو دکان نروتا چی دری بارہ آوازو کو چی نبی علیہ السلام روان دا جہاد لپلان کے علاقے تا چی چا سر اخپل سامان دا جنگی زیدی ورسرا بس دا دکان نروتا لال میلے تمنڈے تدن لے اسوادشتا پیغمبر علیہ السلام با دا تورو پمینس کی او زب وادکم خدی سرابیم دا چتا کی دیش اسے واغش پاگا پیسو تورے واغشتا او یو روبن دے واغش نقاب پاگی دا مخوتا صرف سترگی اخکار او اصل پند ورکو او میدان تورسے دا سی وخلورسی چی جہاد شورو بہادری زیادہ وا نو دا سے جنگ یو کچھ صحابہ ہوتا حیران دی تو دنیا کافر اللہ سقلے مردار کر خسو کے پیجے نینا لیکن چی مخی پٹ کردی صرف سترگی اخکاری دول گیرا برا سر ارس پٹ سے صحابہ یو نا تپوس کی دا لکسو دا خودل بہادر بلبل نو یار دا چتا نو مسلم دے نوی مسلمان دے منگ نا پیجے
چا نه پیژنه. پیغمبر علیہ السلام ته چاله وی وی صاحب یو نو مسلم راغلی نوی مسلمان دی و داسې بهادر دی د دنیا کافری مردار کړ. وی کوم دی؟ وی هغه مخامخ اس باندې چې سور دی. نو د دې وخت کې په یو کافر غزار کو دا لاس یې ښکاره و قامت یې ښکار څرګند شوی چې نبي هم وکتل او ولکه دا خو تور لاس دی هغه دانو والا ننکو والا وی دا هغه سعد معلومیږي اظنه سعدا د جوړ هغه واده په ځای پرېښی دی او راغلی دی. حضرت علي ته یې ویې ته ورشه معلومات وکړه تپوس وکړه وی سعد ما ورته یاد کړه. حضرت علي صاحب ورمنډه کړې وی شاه سواره نبی علیہ السلام راولېږلم تپوس کې ته سعدي سر یې وخوړ یو سعد راغی نبي هم ته الوی وی صاحب همغه دی دا واده په هغه پیسو باندې دغه توره او دا څیزونه اخیستي دي او جنګ له راغلی دی په دې خبرو کې دي چې په ده یو کافر سره په پرځونه شو نو جنګ کې خو مړي کېږي. یو کافر پې زورور شو ټاس چې دی یې په توره و او داسې مضبوط یې و چې اسې په دامیان نیم شو اسې هلته پرېوته او دې زخمي شو د اس نه بل مخې بل خوا پرېوته خو چې نبي علیه السلام ولیده نو پیغمبر علیه السلام ورمنډه کړې ارسې پرېښوده ورغې او دې په خاورو کې وینو کې لا پت پروت دی وینم دی او خاورې دي او په هغې کې پروت دی او پیغمبر علیه السلام روچت کړ او دې خپلې سینې پورې ونیو دغسې او پر خپل صادر مبارک ته وینه پاکئ او دا مخ ولا پاکئ او دا تندی ولا پاکئ په خپلو جامو پیغمبر علیه السلام په خپلو جامو د مخ پاکئ د وینې پاکئ د مخ پاکئ شکل پاکئ او د په دغه وخت کې او د حضور پاک غیږ کې ځان سره دغسې کلک نیولی دی او د په دغه حالت کې نبی علیه السلام ته دا مخ راواړو وی د الله رسوله جنت به مې قبول کړي ما به خدای ځان ته پرېږدي ما به د جنت حورې ځان ته پرېږدي قبول به مې کړي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم او فرمایل اے سعدا زما دې په هغه ذات قسمي چې زما سا د چا په لاس کې ده چې زه د قیامت پر ورځ تاله به ګوی کوم جنت الفردوس ته ځای دی جنت ته به ځې ته به د خدای ته نږدې او د جنت حورې به تا قبلوي زه دله ګوی کوم او دا خبره چې دو کړو نبي علیه السلام وکړه نو ساته ووته د حضور پاک غیږ کې ته څه ووته د مینې سیله ده. چېرته په صحابو کې داسې صحابي زما د مخه نه دی تېر شوی چې د نبي علیه السلام په غیږ کې د هغه نه ساتلی د پیغمبر علیه السلام د خپلو بچو سا د هغه په غیږ کې نه ده وتلی د سا د حضور پاک غیږ کې وتېره نه باندې دړمنو چې ما سره خو څوک خبرې نه کوي زما په جام څوک اوبه نه څکي زما په جام څوک ډوډۍ نه خوري الله ورته دا ښیي چې بل نور څوک خو د نه واقعي کرکه به کوي نفرت به کوي خو سا به دنه د حضور پاک په غیږ کې وباسم تا نه به روح د نبي کریم صلی الله علیه وسلم په غیږ کې وباسم سا به دنه هلته وباسم. نبی علیہ السلام مبارک وجالل سترګو نه اوښکې وبهېدې او بیا وخندل او صحابو ته راشي دا وروره موچت کې بیا وخندل چې دې ته اوچت کړ نو وروسته د نبي علیه السلام نه چا تپوس وکړو وی صاحب ودې جالل او بیا دې وخندل دا خو د خندا مقام نه و دا ودې خندل ولې او دې جالل ولې وی جړا خو مې په دې وکړه چې دا هغه غریب هغه فریاد مې واورېد وی او مې خندل په دې چې زما دعا خدای قبوله کړه ما قسم وخوړه قسم خدای ما ته رښتونی که وی چې ما قسم وخوړه چې تا به خو جنت الفردوس ته خدای رسوي نو ما د جنت یو حوره راته خدای وښوله هغې سره زما د حوض کوثر اوبه دي په جام کې او دلی رازغلی وی سعد دی رازغلی نو ما له حیا راله نو مخ مې د هغه حورې نه بل طرف ته واړو او مې خندل خوشحاله شم چې شکر دی خدایا پروردګاره شکر دی چې زما قسم دی پوره کړه او ده ته په زنکدن کې حوره وښوله او زما د حوض کوثر اوبه دې ورغله
مینه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم زمانو د ایمان نښه ده. چا کې چې د پیغمبر علیه السلام نه قسم د صحابه د حضور پاک مبارک ویښته ځان سره محفوظ ساتلی، ویښته مبارک د رسول الله مبارک خولۍ ځان سره محفوظ ساتلی ده. یو ځل نبی علیه السلام مبارک د ام سلیم کرو دو، دا د حضرت انس مور د ام سلیم هلته وده دی، غرمه ده خولۍ ته بیږي، چې پوه شوه هغې یو بوتل راواخېست یو شیشه او نبی علیه السلام د خولۍ مبارکې ته ونیولې. نبی علیہ السلام پہ راویخ شو، ام سلیم دا سری وی سیب دی شیشہ کے ستا دا خولا بندول غوانا. ام سلیم پا دی بسکے وی سیب مریض دا علاج دا پارا بدا استعمالو او دا خوشبویاں دا پارا بدا استعمالو، دکا دا نبی علیہ السلام دا خولی مبارکی نبا خوشبو تلا انکار پیو نکا شیشہ تے واقعش دا پتندی کو تکی خدا خولی و ترو بہن ایہاں داوانا. حضرت ام سلیم وی چې خادی بوا وی ما بداس یو ساس کې خپل راواغی ته پزان به مې مګلا وی خزو به وی چې ام سلیم دا دومره بهترینه خوشبو دې کوم نه پیدا کړی دا وی ما خو ال نوې ما به دا د حضور پاک د خپل مبارکه خوشبو ده. او چې کله بخاری کې حدیث ده چې کله با څوک مریض شو د مونږ په خاندان کې وی ما به غشیشه خپل راواغشتا او اب نو بو کې کې خاله هغه خوله چې شیشې سره جنګېدلې ده شیشه اوبو کې مې کېښوده اوبه به مې مریض له ورکړې نو خدای به مریض جوړو. زمارونو د نبی علیہ السلام سره مینه د ایمان نښه ده. بس دې کې دویمه خبره نشته، که د چا د حضور پاک سره مینه څومره زیاته ده هغه مری ایمان کامل دی، او چې د چا د نبی علیہ السلام سره مینه کې کمې دی دې دې پوهې چې د ایمان نقصاني دی. اوس د مینې مقصد څه دی؟ د سیرت مقصد خو ملا در ته بیان کو. د مینې مقصد څه دی؟ د مینې مقصد د نبی کریم صلی الله علیه وسلم تابعداري ده، چې موږ د رسول الله مبارک تابعداري او د پیغمبر علیه السلام راوړل شوي دین په سچه قبول کو او د نبی علیه السلام د دین دپاره خپل مال او خپل نفس قربان کو. دا صحابه کړي دي. ځان خو په چا تیری نه، هر سړي ته ځان خوښي. مال د چاله کیږي نه چې د جیب نه وباسي او بل لی ورکي، بچې د چاله کیږي نه چې ځان نه لري کړي او بل لی ورکي. قسم په خدای چې صحابه کرام خپل نفسونه د حضور پاک نه قربان کړي. ما درته وختي مثالونه درکړل. د حضرت سعد ابن ابي وقاص مثال مې درکړ. حضرت طلحه رضی الله عنه طلحة الخیر به ورته وي، په احد کې په دې لاس څوارلس زخمونه د هغه راغلي دي، په دې لاس به د نبي علیه السلام نه غشي تمبور. من نن څه کوو؟ ایسه منکله من په ګرمۍ کې د اوړي په ماسپښین کې جومات ته مونځ نه ځو، د ماسخوتن جومات ته مونځ نه ځو، د سحر جومات ته مانځله نه ځو. ځان او جهاد او قربانول دا خو ډېره لویه خبره. جهاد خو مونږ ته داسې ښکاري لکه چې دا یو بس یو ناشنا شی دی. مال د خدای په لار کې مونږ ته ورکول خو داسې ښکاري لکه چې بس لاړم برباد شو، مال مې برباد شو. بچې د خدای لار ته وقف کول خو ما ته داسې ښکاري لکه یو ناشنا شی که ملا درته وایي چې ناروره مال به هم د خدای په لار کې قربان. صحابو کړي دي. قسم دی چې ضرورت به راغی د نبي علیه السلام چندې چې پیغمبر علیه السلام غوښتې جهاد دپاره یې غوښتې صحابو کې. بیا د نو حضرت ابوبکر صدیق به ټول مال راوړو میدان کې به یې کېښود، حضرت عمر فاروق نیم راوړو مال راوړو میدان کې یې کېښود. نبي علیه السلام دې تپوس کړي د مال د چاړه کې ابوبکر څومره مال دې راوړو، عمر څومره دې راوړو؟ صاحب نیم مې راوړو، نیم مې بچو ته پرېښود، ښځې بچو ته. ابوبکر تا څومره راوړو؟ الله رسوله چې کور مې سمندر ټول مې راوړل. ولې حضرت ابوبکر لیونی و، هوښیار و، عقلمند و، پوه و، ټول دې راوړل، بچو ته دې څه پرېښودل؟ وی الله او رسول مې ورته پرېښودل. دې ته مینه وه. نن مونږ ته جهاد خدا سے ښکاري چې ملا درته ذکر کوي بل څه او مال د خدای په لار کې ورکول او بچې د خدای په لار کې وقف کول دا موږ ته یو ناشنا شی ښکاري. بلد نه یو دې سیز سره، توجه مو دې سیز سره نشته، پیغمبر سره مو د خولې مینه د زړه مینه نشته. دا اکثر بیان کې ویم دا قرآن خو زمونږ د ټولو دی،
قرآن زمونږ د ټولو دی، خدای زمونږ د ټولو دی، پیغمبر یوازې د مولا دی که د ټولو دی؟ د ټولو. شریعت او اسلام د ټولو دی. زمونږ قرآن پورې څونه هڅه کېږي؟ اسم مونږ حکمران طبقې نه دی د طبقې پورې ونیسه. ستا قرآن انګریز په لیټرین کې وغورځاو، اخباراتو کې راځي لیټرین کې د مسلمان مخ کې ستا قرآن غورځولی دی. ستا قرآن په امریکا کې اوس وځولی شو او علل اعلان وسوځو، اعلان یې باقاعده وکړو چې په پلان کې تاریخ به زه د مسلمان قرآن سوځوم. دا یو چیلنج شو، د مسلمان ایمان چیلنج شو. عربو نه عجمو پورې ټول مسلمانان یې چیلنج کړل. هغه ظالم پادري وایي زه به نن د مسلمان قرآن په پلان کې تاریخ به زه سوځوم، او ویې سوځو که ویې نه سوځو. اوس یې بیا اعلان درته کړی، اوس یې بیا اعلان کړی دی. خبر ته تاسو نه ځان ته خبر کې هغه تاریخ چې بیا راځي وایي زما په وخت کې چې څومره قرآن شریفونو ټولو ته به تللی وم. مونږ امریکې سره بایکاټ قدرې ونه کړه، مونږ امریکې ته ګیله قدرې ونه کړه. مونږ د امریکې د مصنوعاتو نه زموږ بایکاټ خو به حکومت کوي، زه خو نشم کولی. زموږ ګیله خو به حکومت کوي، زه خو نشم کولی. نو د امریکې د مصنوعاتو نه ما بایکاټ قدرې ونه کړ. او د امریکې هغه څخه غنم مونږ ټولو خوړل، ګنده غنم چې څومره د امریکې را روان دي هغه هم قبول کړل که قبول هم نه کړل. د پاسه پې غټ درته لیکلي یو ایس ای ایډ فرام یو ایس ای، د یو ایس ای د امریکې د طرف نه دا مدد دی، امداد دی. په بوجو یې لیکلي کې نه لیکلي راته خو لږ ووایه دا د امریکې مدد دی، امداد دی. کوم غله چې تاله هغه پلیت را لېږي نه به پکې څه شی به پکې اچوي، زهریله مواد به پکې اچوي که به نه اچوي. د امریکې د طرف نه امداد دی، دا خیمه د امریکې د طرف نه امداد دی، دا درې د امریکې د طرف نه امداد دی، دا دارو درمل د امریکې د طرف نه امداد دی. چا دپاره؟ د مسلمانانو صاحب لازبګانو غریبانانو دپاره. الله زما قرآن زما د پیغمبر خاکې جوړی، زما د پیغمبر هتک کی، زما قرآن لیټرین ته غورځوي او چلل سره زما قرآن سوځوي. زما نفرت هم بله کې ردنه پیدا نه شو. کم از کم مسلمانانو دي کافرانو په زړه کې خو نفرت پیدا کړی کړه. نور څه نشی کولی، نفرت خو پیدا کړي. نور څه نشی کولی چې کوم خلک د دې خلاف جنګیږي نو مالی مدد خو سره وکړي. نور څه نشی کولی، خیره خو ورته کولی شي که نه. او چې کوم قوم دوی سره جنګیږي د مال نه تیر دي دعا خو هغې ته کولی شي که نه. مینه ده د نبي علیه السلام، څنګه مینه ده؟ نه پوهېږم په دې مینه. بچې ټول یونسټو ته لېږم، بچې ټول په د دنیا په تعلیم پسې مې وقف کړي دي. مدرسې سره امداد زما نشته، طالب زما بدي شي، مولا ستا بدي شي، د پیغمبر په ناموس تاسو ونه کړل، د قرآن په بېعزتۍ تا کې جوش او غیرت رانغی. دا څنګه مینه ده؟ دا ټولې خبرې به موږ سره حساب کتاب کېږي. داسې نه ده چې خبره لاړه او بس اوبو کې او خبره ختمه شوه. مارونو د دنیا جنهار څومره چې دی که 200 ته مو رسېد او 100 ته مو رسېد ختمېدو والا ده. دا به زمونږ ایمانی، دا به زمونږ ایمانی، دا به زمونږ عقیدهی چې زمونږ د قیامت په دغه لوی ورځ د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم سره ملاقات کېږي. او دا پټې نه دا خبرې، دا هر څه به هغه تعالی ته په ډاګه کېږي. او بلکې دام درته ووایم حدیث صحیحه دی چې زمونږ اعمال رب العالمین زمونږ اعمال نبی علیه السلام ته پیش کوي هم، او خدای ته هم زمونږ اعمال معلوم دي. نو خدای زمونږ په زړه کې د حضور پاک، د شریعت، د اسلام، د دین، د قرآن حقیقي مینه واچوي. او دا بدبخت ظالمان چې څومره زمونږ د ښکلي پیغمبر هتک کوي، بېعزتي کوي، خاکې جوړوي، فلمونه ترې جوړوي او ټوکې ورپورې کوي او خنداګانې کوي او قرآن پورې استهزا او خنداګانې کوي. خدای دې په خپل قهر او غضب تباه وبرباد. نور دا د رحم د قابل خلق نه دي. خدای دې په خپل قهر او غضب تباه او برباد کړي. او کوم مسلمانان چې د دې خلاف برسېره پیکار دي الله دې مدد وکړي. الله دې زمونږ په زړه کې د نبي علیه السلام حقیقي مینه کښېنوي. زمونږ په دې کلي کې دلته څه واقع وشوه، زه خو اوس خبر شوم. اوس بعضې کسان پکې 2-3 کسان پکې وفات هم شو. دعا وکړئ چې خدای پاک د هغوی مغفرت نصیب کړي، او خدای پاک نور ورته خیر پېښ کړي. او چې څوک پکې وفات شوي دي مړه دي الله دې ټول وبخي. او خدای دې ټول مسلمانان د داسې قسمه فتنو مصیبتونو وختونو په امن کې وساتي برحمتک یا ارحم الراحمین.